سواد جانزيب کالج کې دارزانو کتابونو میلا لګیدل ده چې پکې زرګونو کتابونه طلباو ته 50% پورې پارزان نرخ ورکول شي. کتاب میلې تابع کول مقصد طلباو کې مطالعه او کتاب لوست شوق پیدا کول دي. تفصیل د نیاز احمد خان په دې رپورت کې. د سواد په جانزيب کالج ودودیا حل کې درې ورځې د کتابونو میله روانه ده. میله کې په بیلابیلو موضوعاتو کتابونه ایښودای شوي او طالب علمان ته په ارزان نرخ کتابونه ترلاسه کوي. طالب علمان وایي چې په ارزان نرخ کتاب ترلاسه کولو ښه موقع ده. دودا سټال زموږ لپاره ډېر هیلپ فل دی. الحمدلله موږ رالو ویزیټ یو وکړو ډېر شی بکس دي چې په فری آف کاسټ مطلب داسې ملاویږي لکه مطلب بیخي په کم قیمت باندې ملاویږي موږ ته لکه د بازار نه موږ ته دلته ډېر زیات ښه په 50% آف باندې دی په 15% آف دی. دا زموږ لپاره یو ډېر ښه اپورچونیټي ده چې موږ پکې بکس کم خلک چې نشي افورډ کولی هغه دلته کې راشي بکس واخلي بازار کې نشي افورډ کولی راشي دلته واخلي. نو دا زموږ لپاره یو ډېر زیات ښکلی اپورچونیټي ده. ګڼ شمېر موضوعاتو باندې کتابونه شته دي. د پښتو سیکشن پکې هم دي، د اردو هم دي، ورسره د انګلیش هم پراته دي. یقینا چې موږ ته ډېر کتابونه واغستل، فایده مو ته هم ډېره واغسته. په هر موضوع باندې چې انسان کتاب واخلي نو علم کې اضافه کیږي. د جانزيب کالج پروفیسران وایي چې کالج کې 13 شعبې دي چې پکې په زرګونو طالب علمان ته په بیلابیلو موضوعاتو د کتابونو ضرورت دی. دې درسن په بیلابیلو موضوعاتو د کتاب اهمیت په خپل ځای دی. یو پکې دغه وجه ده چې دلته لګرزان کتابونه دوی ته ملاو شي. دویمه وجه ده چې دوی ته ډېر کتابونه ملاو شي. بل وجه ده چې زموږ سره چې کم دلته جنکي سټوډنټان دي نو ای خو ظاهره ده د لکانو په شان ته د کتابونو دکانونو ته تلی هم نشي، لري ځایونو ته هم نشي تلی. نو دلته موږ وایو چې په دې یو چت لاندې دوی ته ډېر شي کتابونه ملاو شي. لکه بوکس زمونږ د استاد او د سټوډنټ د پاره دا یو داسې ده لکه منګه وای چې دا د مور مینه چې څنګه د بچی سره ده، دغه شان د سټوډنټ او د استاد مینه چې ده د بوک سره ده. نو بغیر د بوکس نه خو زمونږ لایف پاسیبل نه دی. کتاب میله کې د کورس کتابونه زیات جنرال موضوعاتو د انګریزي، اردو، پښتو په سلګونو کتابونه ایښودای شوي. دنیا که څومره ترقي وکړي خو د کتاب او د چاپ شوي مواد نه مکتبونه او کالجونه نیمګړي دي. او هم په دغه ترس کې نن په جانزيب کالج کې د سټوډنټانو لپاره ارزان نرخ باندې د کتابونو نمایش لګولای شوی دی. دا کیمرامن لونګین سره نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، سوات.